اخون درویزه بابا رحمت الله تعالی علیه دا یو زبردست عالم دین تیر شوی دی او داغه کتاب دی تذکرة الابرار والاشرار. هغه لیکي چې در ولایتی کی بدعت و رفض شایع گردد. وی کم ملک کې چې بدعت او رفض شایع شي د اهل بیت اطهارو د صحابه کرامو خلاف خبری شروع شي. آن ولایت را اللہ تعالی بر بادشاہی ظالم گرفتار گرداند. اگا ملک با اللہ ظالم بادشاہ باندے گرفتار ای دا ظالم بادشاہ حکمرانی بور باندے رازی. او دا اخون درویزہ بابا رحمت اللہ تعالی علیہ پا حوالہ بانے اگا یو حدیث را نقل کئی وَإِذَا أُظْهِرَتِ الْبِدَعُ شرط چی بدعاتنا ظاہر شی وصب اصحابی او حضور میں وی زماد صحابہ تنقیس شروع شی فعلى العالم ان يظهر علمه نو عالم بانی لازم دی چی دخپل علم اظہار اکی فإن لم يفعل کدا دخپل علم اظہار انکی فعليه لعنة الله والملائکة والناس اجمعین. زما محبوب پیغامبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد دے چھ دبانے دی دا اللہ لعنتی پا دبانے دی دا پرشتو لعنتی او پا دبانے دی تمام انسانانو لعنتی.